بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب الطیب والسواک یوم الجمعہ. تو جمعہ بحث شروع پہ کر دویم باب کے منتدا خی جمعہ پر روز سڑے غاخنم پاکی اور خوشبو دے مو لگئی لامبل حکم تاسمخ کے حدیث کے ویل یعنی جمعہ پر روز سے مانزر رازین و وجود دے ام پاکی اور غاخن دے بالخصوص پاکی استنان غاخن پاکول تدے سبب دائی چکل بنی آدم خوراکو کی اسکاکو کی خلو کنگال نکی مسواک ان کی برش نہ ہوئی خدا ذر زمنگا پد خل کے غاخن کے ارو کے ان خلی اور سوق پس دا بدبو شروع کی اور دے وجنا خیٹ اکثر بیمار ہے یا د غاخنو اکثر بیماری د غاخنو د نه پاکولو د وجې پیدا کیږي. دا رواج نه دی، دا سنت طریقه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي که زما امت ته نه ګرانې دی او زه په دې باندې د تکلیف باعث نه جوړې دی، دوی ته ما ویلې وی چې د هر مونځ دپاره مسواک کوی، خوله پاکول ډېر ضروري دی. پے کہ داغ دنیائی فیدے مشترے او بلا چدا اللہ او داغ دا رسول رضا دا پکے بلا چے تابعین دا وئی چے دا خلے چے کم دا دا اللہ تا دا رسیدل و ذریعہ دا، یعنی ذکر چے انسان کئی قرآن وئی بلس وئی بلس وئی نہ پخلے وئی کا نہ خدارا چدا پپا کا خلوان وئی دے دا پارا چاغ دا اللہ دربار تو ضرور اورسی چخلی خیر نہیں نہ بیا داغ سفید نہیں تابعین پویول پدے طریقہ دے تویب ہم ضروری دے خوشبو ہم ضروری دا اور داغی وجم اب رزمنگ ویلے دا چ داغی لباس سے کم دے بد بڑے ہو کل و باران ورے دو گرمی بم ہوا تو بدبو بڑے رہو دے وجن رسول اللہ علیہ وسلم دے حادیث کے خپل ملگر و ترغیب ور گئی جماعت تزین استاس وجود دے صفائی خلے ملے دے نہیں اور اس تو برازی حدیث چ جمعے پر ازدستہ لباسم کلی پاک دی بلدا چ جمعے دار وز زمنگ دا پارا دا اختر وز یو حلوے اختر دے اڑو کے اختر دے جدا را لیکن ددے حکم ہم دا اختر دے تک بسڑے صفائی کی ستھرائی ب گئی جماعت تب وختی سی خوشبو بل گئی دے کے فوائد ڈیر دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پیش گئی سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اغوی اشہد علی رسول اللہ اشہد دا مانا دا چیز گواہی کو امداد خبر ہے منگ پختو گواہی ہو گویا کہ دا خبر اس کی گی زمان مخ کے یعنی یو سڑی یو خبر کڑی لس کال مخ کے شل کال مخ کے دے وہی گویا کہ دا خبر اوس بس یو سات مخ کے شعر دے گواہ دا کا مقصد دے چ دا خبرہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مات یاد رہا اور ز گواہی کوم دے خبرے چا فرمائلو چل غسل و یوم الجمعہ تے واجب علی کل محتلم تو جمعہ دروازے لامبل دا پہر بالغ سڑی مان دے لازم دے دا ضروری ده، دا ضروری مستحب دی پکاردار چې انسان په دې عمل وکړي. دا خو مخکې حدیث کې هم دا ویلې دي بل لا چې وایستن خپل غاښونه دم پاک نو اوس خو ښه سیزونه راوتلي پخوا خو چې موږ واړو نو دا سکاره او مالګه به یو ځای کړو په یې باندې موږ غاښونه پاکول اوس هم دغه د صفایه دپاره بنیادی سیز ده. ہوٹت پیسٹو نہیں ہوٹت پیسٹو نہ گیا ہو سو فائدہ نشتا آپ نہ غاخ پا کے یس نہ گئی بس کیمیکلز یہ پتہ لگے نہیں جیسے کہ سڑی سر کم شیچ یقینی معلوم دے نہ مسواک دے سننا تم دغری دا زان لے ابا ہستے جی کہ سڑے ٹوتھ پیسٹ استعمال کی سنت قائم مقام بئی کہ بنے تو جواب دہ چخلا پا کے ہی کو سنت نہ رہی خلو اپا کسی پہ دے باندھے لیکن سنت جدا سیز دے لیکن سنت دا اللہ پہ حکم بانے کی
او داغه انتخاب هم د الله طرف وي، لہذا بل سے شاید آگے قائم مقام نشی کے رکھ تو فقہ کتابوں کے دائلی کے لیے نہیں چکی وہ سڑی سرا مسواک نہیں، مسواک نہیں دا مطلب یا خزم کا عادت ہے کہاں جب خوڑ مسواک کیوں نہ دو غلط ہے مسواک نشتا واخ لے جان لگا پکور کے جد خوراک کا ایک سامان نہیں نو خلے کا آخ لی گا تاثر نشتا مسواک نو والا پیدا کر جانا کہ مسواک نو بالفرض نو بیا فقہا دا لگی چې د خپل ګوتن دی یو سخت کپڑا تو کی او هغه کپڑا دی په غاخونو وای دا هر وخت د ګوتن کار غستل دا خو نه د حدیث مطابق دی او نه د فقہ مطابق دی. هغی دا وای چې دا میسر نه تا سره پیسې نه چې په هغې ځان له مسواک واخلی یا ځان له یو کپڑا وګورې بیا ټیک د ګوتې کار وکړه. مونگا دا مسئلے نہ سشے جڑ گو گپ تے جڑ گو دا گپ دے دا سمول پکار دی استنان غاخ پاکول وائی یستنا او دے رے جمیل چ سوک راضی نہ دے رے سو کی غاخ دے پاکی وائی یمس ستری بند او دے رے خوشبو ام لگئی خوشبو پخپل وجودم لگول پکار دی اور یہ مسلمان پہ حیثیت بل مسلمان لم خوشبو اور کول پکار دے. حدیث کے دارا جی چکتا تو یہ سڑے خوشبو پیش کنارت کا وما یعنی اغستل پکار دی لگے ہوں دے خدا نے مطلب جتا لے سڑے پوٹے در گر ٹول بدل جیب کے بچے گا چلو اماں کو جماعت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جمعے پرس خوشبودار ساتو تاسو کتابونه ګورئ دا حدیث یا تاریخ نو پے کہ با د بعض کسانو په باره کې راځي چې مجمر تجمیر دے ته وای چې کله مونږ سروټ کو باندې سے خوشبو واچو عرب کوي لوبان او عود شي او بیا ګرځي را ګرځي چا پیر په جماعتونو کې زمونږ جماعتونو کې داسې زونه نشته. دلته کې خلک دا یو گپ گنی دا گپ نه دی مسلمانی دا مسلمانی زده کول پکار دی. بدلتے کہ اس یہ سوال لے غدارے چے مونگ جماعت کے اگربتی کو لگو نسنگ بھائی اگربتی خوشبو نہ تھا دا ہو تو سگریٹ ہو بھاپ نہ بڑا سن جڑی گیا ٹھیک ہے دادا بے بوئی خرا جی لیکن دادا دمے سبب دے سینے بیماریاں دینا پیدا کی دا چل تو باتھ روم باتھ روم کے لگا ہوئے ٹائلٹ کے ٹھیک تھا خود جماعت کے دے لگول آگے کار نہ کہی کم چے تو رسول اللہ علیہ وسلم پہا دی سکنی دے پہ دے خدا آئی جسلے اس پہلے نہیں لوگے شے جوڑ کے اور پہے کہ اس پہلے نہیں ہوا چی اور جماعت جمعہ پر زبانی جماعت کے داغے دھونی ور گئی داغے مقصد یو بدبو ختم علم دے اور بلا چی جرسو میں ختم علم دے خدا شے تازہ قول پکار دی سنت مطابق یواد خپل ځان نه کولی گئی بلکہ جماعت چې کم دے پائے گئے خوشبو بھی بدبو دی نہیں تو دے دا پارا چی یو مز گزار خپل مز په خوشو خضو سر صحیح کولیش ہم چې کوشش کو جماعت کے یخنے انتظام پکار دے دا گرمے پکار دے سورے پکار دے تو ټولو مقصد محض دا عبادت خ کول مگر سخت نہیں نرم دی انسان تر بھی تکلیف نہیں ہوا دے مزیدار ہی کہ جماعت یہ کھینچا گرم کلیش تو منگا خلق پلا کمرہ گرم ہی لیکن جماعت وارا کے دا سوچ نشتا اگر سوکی اگر تو ازگار ہوئی ازگار نہ رہا دا کوشش دے چا دا عبادت چکم معراج المومنین دے دا مومنانو دا ترقی راز دے بنیادی منز چا دا اسلے پا خشو و خضوع بارنے ہوکی خط طریقے سرے ہوکی دیکھیں دا کا مقاصد دی خود این یمس ستوی بن سر لگئی این وجہ دا کئی ور سرخ یہ دا تمرا اہم مستحب نہ دے مخکرے اہم مستحب دے اور دا اہم مستحب نہ دے دے مستحب کوشش پکار دستہ اور دا پارا حضوری دے کہ تاسو بالکل نہ کرے دا کم سڑے راضی نہ آگے سڑا سی نہ مستحب دا مطلب نہ یہ دا ٹھون عمر پر خیق دا لازم کے دان مان بل حدیث دے سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما عن طاووس عن ابن عباس طاووس تے کم دے طاووس سے اور تمنگوایو دار عبداللہ ابن عباس شاگرد
تاوس عمر غیره د عربو طریقه دارا چې کله هغې نوم ږدي د ځناورو نومونه ږدي هغېخ د هغې مطلب هغه ځناور نه وي بلکې د هغې مطلب په هغې ځناور کې څه خاص خوبي وي هغه مطلب وي لکه ته چې ووایه چې فلانکی زمری دی نو څه مطلب دی دا څه دو روپۍ دي یو یې لکۍ ده خو د هغې مطلب دا وي چې بهادر ده دارنګه هغې مشرانو کې به تاسو ګورې کلب نو خلک وایي د سپینو میولې خل نه کلب کې وفاداری سپی کې وفاداری ده د دې وجه نه هغې کې کلب په نوم باندې کسان وي یو زمونږ کار دی زمونږ کار بدل دی البته اسلام دا بدل کړي دا مه وایه چې اوس به هم زږدم هغې چې به کوله به جدا وو موږ له پکار داری چې مونږ دا سیزونه بدل کو مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نمونه ښودلی دی چې عبدالله عبدالرحمن نمونه الله ته ډېر پسندیده دی او بعضې نمونه داسې دي چې هغه ډېر بالکل صحیح لکه حارث او حمام حمام هغه چا ته وي چې دنیا پسې منډه وي کوشش کوي که نه همت والا او حارث هغه چا ته وي چې هغه حرص کوي زمینداری کوي دا رښتینې نمونه دی فلانی حارث دی فلانی حمام دی یہ دنیا دا پارا ہر سوک منڈو دا تاوس نم غلط نہ لے دا صحیح نم دے بلے تاوس خیستہ ہی کدا غلط وے نو دا رب لوے نے باس شاگر دے اب اول نم بدل کر دے کہنے دے چاہ نم تاوس چی نسا فرق نہ ہو رہا دے انہو ذکرہ قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الغسل یوم الجمعہ عبداللہ ابن عباس کو رد صحابہ مزاج دارے او دا مزاج جان لے جوڑ کے چکم شے تاست معلومی دا دین ناغا بیان کے او چکم نئی معلوم نہ بس غلش دا مو اج زما خیال دارے او زما خیال دارے دا زمونگا دا علماء و مزاج جوڑ شوے دے دا عوام مزاج جوڑ شوے ار سڑے وقت پل خلق خیالات پیش کے دین ٹوکا نہ رکھ لیکن چتا دا ہوئے چا دا سیدی دا دین دے نو دا تا رسول ته نسبت وکړو اوس خو هغه ویلي خو زه ټیک ده که هغه نه یې ویلي نو گپ دې ولګو ځان دې جهنم ته بوت پر رسول چې دروغ ہوئے نو دې مطلب دا ہے چې دا په الله دروغ ہوئے زمونږ خلک دا وي کله کله موږ نه څوک تپوس کې نو زه ورته موږ ته علم نشته دی نو خلک وي څه خو به دې ویلي وو کنه ولې ځان دې جهنم دړګم عجیبه خلک نشته په دواز نشته دا ضروری خو نه چې اوسړی د ټول دین معلوم دا ذهن مه جوړوئ ځان له چې دا فلان کې ډېر لوی امام دی او ډېر داسې دی ډېر داسې دی ډېر شي سوزونه بیا هغه ته معلوم یا ډېر بداسي چې به نه معلوم خو انسانی کمزوری دی هر سړی په هر وخت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مجلس کې نه وي د دې وجه نه چې کله هغه حاضر ده نه ورته معلوم وي چې کم کې نه وي نه بس ورته نه معلوم وہ چکے لے صحابہ و دغا حال لے وہ دبل چاہ بارے کے رسخ خیال لے تو وہ ٹول دین معلوم ہے ہاں ممکن نہ دا غلو مکوے یو بنی آدم دخپلی مرتبی نا پورتا کوے ما او کدا گئی یو خطا یا دو خطا یا بیل میں اخکارشی دے مطلب دا نہیں چدا جاہل لے و گمراہ دے فلان دے دام غلط دا مرتبی نے کموے ما ازیاتے رے عبداللہ ابن عباس ته ته مسئلہ یو معلومه ده هغه دا چې د جمعې دروازې غسل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ضروری ده او تاوس وی ما هغه ته وویل چې ایامه سوتی بند او دهنن تیل به لګی خوشبو به لګی که جمعې دپاره دا کیدای شي دا تپوس کوي هغه د تیلو خپلې فائدې دي او حدیث ته دی په دې باب کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې کله جی میله بار وځي نو دیرې دوہن او لګی تیل دې ولګی ګیره دې غوړ کی او سر دې غوړ کی په دې کې ویخته بد نه لګی او دا لري خوراک دې ترقی دې پګ تا نه و نسل زموږ چرې دې ویخته نه غوړی دا ویختو غوړول فائدہ شته رې هغه دا چې زموږه ام الراس چې کوم دې سر سرمن د دې سره د دماغو تعلق یې چې کله دا نرمی نو د انسان مازو سمی دا ټول چې کوم داسې ګرم ګرم لګیا دی وجه دا چې دی د دې نه خبر نه وي چې ویښته غوړول پکار دی فیشن په مخ اغوستې ډېر ماشومان داسې موږ له راشي نه هغه مور بیسه وایي دا پیریان یارول دی ورته پیریان پیژنې
نجی و تا د څه پته وای چې رول یې وي جوړه دی سر کې لاس و هم کنه هغه بالکل دروي ښه زه ورته یم چېرته ویښتوله دی غوړې ګوتې وړلې وي چې نه موږ خو نه وړو زه بس پوهېږي ده کې جوړېږي ماشومانو کې دا مزاج جوړ کړ هغې له ویښته غوړوي سر ورله غوړوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې په وخت کې به خپل سر مبارک غوړو او بیا بیا د هغې نه یو کپړه تاوله د دې لپاره چې بستره بستره نه غوړېږي دا سنت هم دی او د دنیایي فائدې هم شته د نه کولو یې نقایص دي انسان کې سوچ بچار کمی ګرمي ډېر اخلي لیونتوب پې ډېر راځي نو نور احادیثو کې دا شته دی لیکن دته نه معلوم عبداللہ ابن عباس دا اړوکې سړی نه دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی او در پاره هغه دعا کړې ده چې یا رب دا ته قرآن وښیه د تعویل علم ورکه تفسیر علم ورکه دته نه نشته پته ورته نشته نو څه مطلب دی جاهل دی عجیبه ده د عوام هم ذهن دی د علما هم ذهن دی مانه څوک تپوس کی مانه نه راځي ہاں داسې جاهل دی لکه یو خبره ورته نه معلوم دا روی بدلې کې دا غلطی دی ایم سوتی بنا و دہنن خوشبو به لگئی تیل به لگئی انکان عند اهله کد ورسرئی کور کے فقال لا اعلم هنا علم ماتر دے علم نشتا تا تیلو لگولو یاد خوشبو لگولو ماستا علم نشتا عبداللہ ابن عباس تا پتہ نشتا دا نو یغا دین دا معلوم ہو جے بائے صحابہ تا بائے سیز نہیں معلوم نو دا نہیں مطلب چا کار دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرے چ کله نور احادیثو کې دا غي ذکر شتا وسید دا سې زونه مونږ ته دین ډېر اسانې او کله چې زمونږ ذهن کې سو ګوتې وې چې نه جی دا خو څنګه فلان کې نه لیدلې لحاظ اشته نه سره او دا غلطه ده دا صحابي دی جلیل القدر صحابي دی لیکن د تر دې علم نشته رې چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د تیلو مبارک یا د خوشبو مبارک سره ویلې دي نو صاف ویلا اعلمه ما سره دې سلم نشته پریشان نه ورځيږي د سړي جمیل چې راځو نو اسم عمومي طور تاسو چې واړی نو مور به له سهار وختي سر وړو که نه سکول ته چې بدلی هم بیا وړو خو چې کله دا ماشومان لوی شي دی بیا پلار مور ور دی ته نه یادېږي چې پلار به موږ له څه کولو مور به څه کولو د دې خیال لري چې زه لوی راغلی دنیا ته نو بیا هغه سر غړول په خپله هم پرېږدي دا عادت واچوي دا سنت دی ګیره هم غوړوي یو سړی لیدلې وو دا هغه ګیره ډېره سپوره وه داسې ګیر چاپېر تللی راغلی وو پوه نیمه یو خوا نیمه بل خوا نو وی فرمایل دنه دومره هم نه کېږي چې سر کې یا د ګیره کې وخت تیل واچوي دا منګزی خلک ته ځانه ځنګلي سړی نه دی جوړول په کار چې سړی ګیره ساتلې ده ځنګلي شوی ده ګیره ساتلې ده په کار دی چې د ښکلې ښکار شي د هغې طریقه دا چې هغې له تیل ورکوي ویښترې وړی خپل ګیره دې منګځئ دومره چې هر وخت دې نه منګځئ زمونږ نوی نسل بل خوا روان ده د دې کمره کې ډېره غټه شیشه لګېدلې سر نه تر خپو هغه زنانه ولا په ګارې نو دا هم مونسته به دي که نه زنانه په شان خوی د دې چې ځي نو خپل پینسي به د هغې مطابق کېږي کله به یو خوا ته وي کله بل ته سړی د سړی او د ښځې د اخلاقو فرق پکار دی سړی کې مردانگی پکار ده جرأت پکار دی خوش اخلاقی پکار ده جامو سہارا مه اخلی نوی نسل کې دا بیماری راغلې ده دی د جامو سہارا اخلی دی په جامو باندې سړی جج کوي چې دا څنګه ده که خراب یې چولې وي دی کې دا بیکار ده دا سیز غلط دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو ته به ویل هر وخت سر او ګیره مه منګځوی چې بس هر وخت شیشې ته ولاړې ټپ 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 دا وجې هر وخت بار ځي نه هغه یو خاص شی راغلی دی اوس که نه دا ویښته یو غاړې ته کینئ نه هغه پې ولګي او شیشه باندې بل کار یې نشته لکه ستا نور څه کار نشته نور څه مردانګي نشته چې وکړي څه محنت څه مشقت څه پیسې ګټل څه خدمت کول له خلکو څه دین زده کول دین بل ته رسول دا سې زونه غلط دي ټیک ده صفائی ستھرائی د ګریم ضروری ده او د ویښت سر د ویښتو هم ضروری ده لیکن هر وخت نه روز کې یو ځلو کدا کافی ده ہاں جمعې دپاره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ترغیب ورکړی دی
چې سړی جمعات ته راغلي نو سر سنت دې دکړي مزیدار ده چې ځنګلي نه ښکاري. اقول قولی هذا استغفر الله لكم و السلام.